بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نننی ټاپک زموږ سره شروع کیږي د فرست ایئر د بایولوژي نه، او د ټاپک نوم د مخامخ موږ ته ښکاري فنکشن اف سمال انټسټاین. د دې نه مخکې موږ د سمال انټسټاین سټرکچر ویلې، لکه فرض کا دا زموږ سره اسوفیګس دی، دا زموږ سره سټمک معده ده، او داسې دا پسې بیا زموږ شروع کیږي سمال انټسټاین. نو اوس ګورو چې په ډایجسټیو سیستم کې یا په ډایجیشن کې د دې ورکوټي کلمې کار څه دی. ګورئ دلته تاسو ته پته ده چې کله په دې معده کې چې کوم څه ښکته راشي، دلته خوراک هر قسم خوراک شي، نو هغه نه داسې یو لیکوډ غوندې سیز جوړ شي، لیکوډ غوندې مطلب بالکل سوپ لایک سټرکچر جوړ شي، هغې ته موږ بیا وایو کایم. دا کایم چې بیا کله ښکته راشي کایم. کلیر ده دا خبره؟ دا کایم په دې معده کې چې کوم پروت دی دا بیا ښکته راشي دې ورکوټي کلمې ته د څه شي په ذریعه باندې، دلته کې چې فلوریک کم سپیکټر دی په معده کې چې په اخر کې کوم سوری دی، لکه دا زموږ معده ده، کلیر ده. نو په دې معده کې دلته چې کوم اوپننګ دی یا ګیټ یا سوری دی، هغه ته موږ فلوریک سپیکټر وایو. د هغې په مدد سره دې لږ لږ خوراک راوړي دې ورکوټي کلمې ته. نو چې دې ورکوټي کلمې ته کله دا کایم راشي، نو دلته کې به دې کلمې دا به ورسره څه کار کوي دې ګورئ. په دې کې اولنی کار زموږ دی کیمیکل ډایجیشن. ګوره بره زموږ سره په خوله کې کومه چې بره خوله وه، کلیر، په خوله کې کیمیکل ډایجیشن هم کېده او میکینیکل ډایجیشن هم کېده. خوراک مطلب په د انزایم په مدد سره به ماتېده او د دې غاښونو په مدد سره به ماتېده. بیا په معده کې هم زموږ سره دوه قسمه ډایجیشن کېده، هم کیمیکل کېده هم میکینیکل. اوس دلته کې په ورکوټي کلمه کې به صرف زموږ سره کیمیکل ډایجیشن کېږي، دلته کې به میکینیکل ډایجیشن نه کېږي. مقصد دا دی چې دې کې داسې زور مو پرې کلمو کې نشته یا داسې رابندې شي په خوراک چې خوراک پوټي پوټي کې هغه آل وړوکی شوی دی په معده کې. په معده کې مطلب سوپ لایک لیکوډ فارم ته اوښتی دی. نو نور میکینیکل ډایجیشن په ورکوټي کلمه کې نه کېږي. نو ما تاسو ته وویل چې د ورکوټي کلمې په کارونو کې اولنی کار دی کیمیکل ډایجیشن. نو دلته کې کیمیکل ډایجیشن د خوراک شروع شي. دلته کې تاسو ته پته ده زموږ دغه مین درې قسمه غټ خوراکونه دي، لکه فرض کا پروټین او کاربوهایډریټ او پیټس. ټیک ده؟ دا پروټین به واوړي زموږ سره په دې ورکوټي کلمې کې څه شي ته، د امینو اسید ته، امینو اسیډس، او کاربوهایډریټ به واوړي ګلوکوز ته، ګلوکوز، دا به ګلوکوز ته واوړي، او پیټس به واوړي پیټي اسید ته او پلس ګلیسرول ته، پیټي اسیډس پلس ګلیسرول دې ته به واوړي. دا د ورکوټي کلمې کار دی. د کیمیکل ډایجیشن د خوراک وشو په دې ورکوټي کلمې کې. دې نه بعد بیا وایي چې کایم از مکسډ with additional juice from the liver and pancreas. بل کار دا دی، لکه دا خبره خو اوله په کار واخو. اوس دویمه خبره دا ده، لکه فرض کړه دا زموږ ورکوټي کلمه ده، کلیر. نو دلته د پنکریاز نه زموږ سره پیپ راغلی دی. هغه پنکریاز په باره کې به غیر وروستو خبره کوم په بل ټاپک کې. د دې پنکریاټیک جوس را روان دي دې ورکوټي کلمې ده. او دلته ورته لیور هم دی، د لیور نه هم دې ته بایل را روان دي. نو دې خو اوس وګورئ، لکه فرض کا دا زموږ سره پنکریاټیک جوس راغلو، کلیر، دا سور کلر باندې، او دا بر نه زموږ سره راغلی دی، دا کایم دی او خوراک دی، او دا پسې راغله زموږ سره دا بایل، کلیر. نو په دې ورکوټي کلمې کې دا ټول هر څه مکس شي. مکس د کایم او د کلمو کې خپل انزایم هم شته، د پنکریاز نه پسې هم راغله او د لیور نه پسې بایل راغله. دا ټول هر څه د مکس کړو، ټول یو اچار غوندې کې جوړ کړو. دا د ورکوټي کلمې کار دی. د کلمو دویم کار، د ورکوټي کلمې دویم کار دا دی چې د لیور نه، د پنکریاز نه، د لیور نه بایل راغله، د پنکریاز نه پنکریاټیک جوس راغله. په دې کلمو کې خپل انزایم دي او د بره پسې د معدې نه خوراک راغله. دا ټول هر څه په ورکوټي کلمې کې مکس کېږي، یو بل سره میلاویږي. د دې نه علاوه د دې بل کار دا دی چې ابزارپشن اف فوډ. ګوره اوس دا خبره یاد ساتئ چې کله دا خوراک مطلب پروټین واوښته امینو اسید ته، کاربوهایډریټ واوښته ګلوکوز ته، او پیټس یا لیپډ واوښته پیټي اسید او ګلیسرول ته. نو د دې ابزارپشن به اوس کېږي د دې ورکوټي کلمې نه چېرته بلډ ته به وړي. لکه دا فرض زموږ بلډ دی، زه به دلته کې دا شو کوم، فرض کړه دا زموږ یو رګ دی، دا رګ دی، کلیر، د دې وینې رګ دی. نو د دې ورکوټي کلمې نه به پیټي اسید او ګلیسرول او ګلوکوز او دا امینو اسید وغیره ټول دي بلډ ته راوړي. نو مطلب مې دا دی چې د دې ورکوټي کلمې بل کار دا دی چې دې نه به کېږي ابزارپشن. ابزارپشن دې ته وایي چې دا خوراک په دې ورکوټي کلمې نه اوړي د وینې رګونو ته، بس دا بل کار زموږ سره د ورکوټي
کلمې. د دې نه علاوه ورکوټي کلمې کې به دا چلی چې کایم چینج ټو واټر میکسچر. دا کایم داسې باره داسې ټینګ غوندېږي څیزه په میده کې که نه، په دې میده کې دا کایم داسې ټینګ غوندېږي. چې دا کله ورکوټي کلمې ته راغی نو دا کایم چینج څه شي ده، کایم چینج کېږي واټري میکسچر ته، واټري میکسچر ته دا چینج کېږي. دا بل کار شو زموږ سره د سمال انټسټاین. د سمال انټسټاین دغه 4 کارونه شو زموږ سره. ګوره کیمیکل ډایجیشن به شروع شي. کیمیکل ډایجیشن دې ته چې د انزایمز یا د سجوس په مدد سره به د خوراک توړ پوړ کېږي. یا تاسو ته ما ویل او دغه کایم د بر نه د معدې نه چې څه شی تیار شوی دی هغه چې ورکوټي کلمې ته راغی نو دغلته کې په دې ورکوټي کلمې کې د اډیشنل جوس مطلب د دې ورکوټي کلمې خپل انزایم هم شته، د پنکریاس نه پسې هم را روان دي او د لیور نه پسې هم را روان دي. نو دا به په دې ورکوټي کلمې کې ټول مکس کېږي. کلیر. نو بیا چې د چا څه کار و لکه د پروټین به څوک ماتوي، کاربوهایډریټ به څوک ماتوي، پیټس به څوک ماتوي، هغه به دې انزایمز په دې بایل وغیره کې شته هغه به دا ماتوي. او ابزارپشن به دې نه کېږي، مطلب ورکوټي کلمې نه به خوراک چې کله مکمل ډایجست شو نو هغه به اوړي بیا وینې ته به ترې راوړي او کایم به واټري میکسچر ته بدلېږي. نو دا شارټ غوندې ټاپک و د سمال انټسټاین په باره کې، فنکشن په باره کې. نو زه امید کوم تاسو به دې پوه شوي. انشاءالله بیا په بل ټاپک کې ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.